ګرانو کتونکو سلامونه کوم. علب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې د غم په یو پروګرام کې حاضر دی. مرشد خان چې د هغوی والد صاحب په حق رسېدلی دی، نن یې درېیمه ده. بابر خان چې تعارف محتاجه نه دی، یو سیاسي سماجي شخصیت دی، د هغوی نیکو. یقینا په جنازه کې هم ګڼ شمېر خلکو ګډون وکړو او درېیمه ورځ د مسلسل دغه خلک هم را روان دي. د دې دنیا نه تګ دی او عمر خښ دی. ټولو ته زمونږ خواست دی چې په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. الله دې دې خاندان له صبر ورکړي او په دې موقع کافي تعداد کې خلک رالل. د مرشد خان هم دا خواهش و چې د خلکو د زړه د کومې نه شکریا ادا کړم چې کومو خلکو زمونږ عزت وکړو، زمونږ درناوي له رالل، زمونږ د غم کې موږ سره شریک شو او زمونږ نه دا غم چې کوم دی نو بدل کړو. نو بابر خان څه به وایي په دې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علي خان بھائی، اول خو زه ستاسو ډېر شکرګزار یم چې په دې غم په دې کې تاسو موږ سره شریک شوې. باقي ستاسو د کیمرې په وساطت سره زه د هغه ملګرو، د هغه سیاسي خلکو، د هغه کاروباري خلکو کم چې موږ د درې ورځې رالل، زموږ په جنازه کې شرکت وکړو، کومو کسانو چې موږ سره په قبر کې د مقبرې منډې تړلې، د خدمت ته ولاړ دي، نو زه د چارسدي د ټولو عوامو، بلکې د غونډې کې پی کې نه راغلي د غونډو عوامو، د چارسدي سیاسي مشران چا چې زموږ د دعا ته حاضري وکړه او بالخصوص د چارسدي انتظامیې چا چې موږ دلته کې یو ښه ماحول پرووایډ کړو، زموږ خدمت ته یې وکړل. د ټي ایم اے ملګري، د چارسدي پولیس ډېر شکرګزار یو چې موږ ته ټرافیک پرووایډ کړو، دلته کې اهلکار یې راولېږل د خدمت دپاره، او د ټولو عوامو، د میډیا د ملګرو، د اخبار د ملګرو، د ټولو شکریا ادا کوم چې په دې غم کې دوی موږ سره ښه بھرپور شرکت وکړو او زموږ د غم د هغه په دې کې موږ سره ملاتړ ولاړ دي. علي خان وایي زه یو ځل بیا ستاسو ډېره شکریا ادا کوم، تاسو رالی او موږ هم دا موقع راکړه. مهرباني. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو، مرشد خان خاندان دې ځای کې یو نامي ګرامي خاندان دی. څنګه چې دوی د انتظامي ذکر وکړو، نو یقینا د دوی خدمات ډېر زیات دي چې پولیس، ولس او دغه ټولې محکمې چې کوم دی هغه په دغه خدماتو باندې خیال ساتي، د غریبو بېوسه بېکسه بېڅوکه خلکو خیال ساتي. مرشد خان وایي چې چا را سره ټلیفون د لارې، د میسج د لارې، د وټسپ د لارې غمرازي کړې ده، د هغه ټولو شکریا ادا کوي او تاسو نه اپیل کوي چې زما والد صاحب په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ چې الله پاک هغه ته جنت الفردوس نصیب کړي او خدای پاک دوی ته صبر نصیب